اغا خلق دا حکومت کولو قابل ندی. کم حکومت چې د پردو بچو او د پردو کورونو حفاظت نشی کولے اغا حکومت کی اہلیت نشتا دا دی چا دا ملک حکمرانی پا دیکھو نکی گی کنا چا زما کور ران شو او تراش زما تپوستا او درمیان قار دریا درمیان قار دریا ہم چو بندم کر دئی باز میں گوئی کے دامن ترم کن ہوشیار باش دریا کی دیو غرزول او بیارا تاواز کے چپام کوا چلمنی لم دینکی او دیم غرزولم او بیاوے چلمنی لم دینکی نو عزیزانو دویلا چل نو ورزی دا حکومت کول دا اہل ندی دا دے چه دا دا ملک حکمرانی سرحد مانا دا دا چه سرحد پار کی او در ایڈار غن دے طول حکومت تا پتاو لگی چه بے پاسپورٹا یو سڑی سرحد را پار کرے